دا ځلان راغي دا یو لاټو جوړ کړی دی او د پیپسي بوتل دی او د سپرایټ بوتل دی ته اوه یا دا څنګه څنګه دی دا یې نه دا د 10 روپیا لاس کې میخ دی او دا سر دی کنه او دا بوتل دی زه ته دا وګوره دا ته شروع کړه دا څنګه تاویږي بیا یني دا هیلي دلی ورته په تماشې دی دا یني دا وس شروع دی ها دا ستا ایجاد دی ها لکه دا ستا ایجاد دی ها